نه اسی تاسو څومره شرط لګولې چې دومره پیسې به زدر کمال زیبا ګل کا صرف د پیسو مشینان پکارو مریم نواز یا زیبا ګل مطلب د غفیر نه چې کوم مطالبه کړی ور زیبا ګل مطالبه هم کوله چرته د مولا یا د مفتی یا د حافظ قرآن جنې مطالبه مول نه کوله زیبا ګل یا مریم نواز د دومره تاسو خو تاوی چې ما په تعویذونو ودونه کړی دي بالکل ته چې څومره پیسې غواړې زه په ډبل در کوم زیبا ګل مال وکنه زیبا ګل چې تعالی کوم نه ځان ولې نه کوم او پیریان در سره شته خاپیری را سره نشتی پیریان شتی سو پیریان دي در سره نو دا خو ماته هم پته نشته خو شتی خشتي او پتر ارته نشته جی غیبانه دي رسې غیبانه دي د سر ویختو مثال د ښکاری نه چې سود او سونه دي سره پیریان شته سونه پیریان دي در سره یاره ما سره د لکه خلکو سیوای د ما سره تقریبا دغه دوه کسان زیات دي دوه کسان دي دا یو ته په مان را خرڅه نه دا د دې کې د خرڅ دغه نشه د داسې د قرباني سره سلامونه احترامات لیدونکو کتونکو یو شخصیت دی شاهد خان شاهد لالا چې سره تعارف محتاج نه دی رمردان 400 اوسیدونکو را باجوړ سی میتا چکر لراغلی خو چون کې من گیر کړه او موږ سره انټرویو کو خو شاهد خان شاهد لالا داس یو شخصیت دی چې سره تعارف محتاج نه دی نه د زتا سره تعارف کول غواړم شاهد خان شاهد لالا هغه مرد مجاهد دی هغه غازی دی چې تاسو د در مخ او د چهره نه هم اندازه لګولې شي او هغه بغیرتی تاسو ته پډاګه کوي چې کم جعلی فیران وي او غیله ورزي او دغه سره پروګرامات کوي خو د بچازاده حیران سه په د شیر بدیل بلنه ورکوما وای چې د حالاتو په کګلیچ کې د جون لار پیژني چې د حالاتو په کګلیچ کې د جون لار پیژني او یاري د هغه څوک کوي چې انتظار پیژني او حیرانه دا دور په زورو په زور پسیږي حیرانه دا دور په زورو په زور پسیږي دلته څوک پن پیژني دلته څوک پنکار پیژني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام سلیمان سالار سے تاسو د عزت را کولم یو جهان مننه شاهد خان شاهد لالا تاسو مطلب انټرویو نه کوي هغه پیرانو جعلی پیرانو لزی هغه خلکو لزی ډیره ګران نه ډیره مشکل نه یره سالار سے کو ګورو په دنیا کې هر کار مشکل ده خو چې کم کار دړل نه کین هغه کې مشکلات به الله نه درکې او زما د ډیر بچپن دا یو میشنو دا جهاد کول خو الله زمانه اوس اخلي هغه بچپن کې وزه په دې معیار رسیدې نشوم پوره نو ما په دې معیار اوس چې کوم دی الله تعالی زمانه دغه کار لینو زو یو ډیر معمولی انسان زبدوی بچ ما غونته کې ناچیز انسان الله تعالی دومره غټ کار لینو دا زما د پاره ډیر د فخر خبره ده ډیر خلک د مایک ته 2 روپیوال مایک وي شاهد خان شاهد لالا دین تاسو د کروڑونو د اربونو روپو کار نه لې د دنیا او د آخرت لپاره ارزم چې کوم کار کې د الله اخلاصي نو کو تاسو ګورئ ما د مایک کم خلک چې د مایک بی عزتی کوي د دې قدر ما جوړ کړی دی چې ما دوا جادوګر په دې باندې توبګار کړی دي چې هغه واپس ایمان تازه کړی دی او تو امنت بالله ویلی شاهد خان شاهد لالا کم یو پروګرام ډیر زیات مشکل او تاسو لپاره تاسو د کیمرامین لپاره چې تاسو ورلې یو پروګرام مو کو ته یاد دی ده جی دا د خواجه خیر د مختار بابا پروګرام زموږ د لپاره ډیر مشکل هغه کې مشکل سو یره یو خو داغي زیډ لريو یو پکې زه بیمار هم او زما کیمرامین هم بیمارو او مشکلات پاره کې داو چې مختار بابا سره چې کم علمونو خطرناک علم شاهد خان شاهد لالا دغه شان پیرانو بس چې تاسو ورځي کم از کم دغه سره مطلب خپل دغم داسي وي تاسو باندې ساټیک مټیک چرته جادو یا دغه په وجه شوی تاسو باندې یره ما باندې مختار بابا باندې چې کله ما چاپواله ونه تقریبا داسې ویو چې 15 ورځې په ما لوټونه هم وړېدلو تاسو مطلب د غفیر نه چې کوم مطالبه کړی ورزه باګل مطالبه هم کوله چرته د مولا یا د مفتی یا د حافظ قرآن جنې مطالبه مول نه کوله زه باګل یا مریم نواز د دومره تاسو خوخه نه دا زما خوخه نه دا خو وختین دغه وخت مطابق د خلینو د خبر وروتله او زیباګولې چې و پاغي خودمره چا سونه کې د مفتی یا د مولا لور مې یاد کړو نه یقینا چې زمالات به خلکو خراب کړي نه اسی تاسو څومره شرط لګولې چې دومره پیسې به زدر کمال زیباګولو کا صرف د پیسو مشینان پکارو مریم نواز یا زیباګول چې هغه په ټیک ټاک غټي او بل سیاست کوي نه اصل کې د پیسو مطابق دا پروګرام نو شوی د دې نشانګي ما دا ثابتول دنیا ته چیر داخله کوي مونږ په پیسو باندې ودونه کو نو ما ورته کې کوي نو مال زیباګول او کزب په ډبل درکم لکه زما مقصد د چې د دروغ دي داخله کیس نشي کوله زه بار بار وایم چیلنج ورکوم کچري په تعویز باندې دوی خزي کوله چې د دې په کور کې به د غټو ریاست دانانو د غټو
رئیسانو د غټو MNA MPA د MBBS ډاکټرو د دې جنکې بردي په کور کې وي. لالا چې کله کور ته رالی یو دا انټرویو تاسو بابي کتلې وه بیا خو غوسه مسقار مار خو نه کو تاسو ته نه په دې باندې خو نو دغه خو په ټیک ټاک کې هم ډېر وایرل شي خو مختیار بابا ته چې کوم خبر ما کړو هغه ته ما یو غلطه پر ور کړو خو زما مقصد دا و چې یاره د معاشرې ته زوخ یم چې دا خلک غلط دي لکه په اسلام کې یو جنۍ واده شوي او هغه ته د خاوند نه طلاق کې او بل ته په نکاح کې نو دا شریعت کې نشته دا حرام دي. هغه له ما یو اپر ور کړو چې زما یو جنۍ خوښه وه هغه واده د که هغه طلاق شي زه کومه خو ما په ګیرو په دې جال کې نو هغې ما ته لږ مشکلات پیدا کړي مشکلات پیدا کړي لکه مطلب زیباګل یا مطلب دغه شان نور هم شته دی خو زه به دا خبره تاسو ته ما وکړه تاسو ماله جواب رانه کو چېرې بابي هغه ویډیو وکتله نو بیا خو سوی راوې نه تاسو ته نه بابي نه وکتلې نو که چېرته وګورې نو بیا یاره نشي کتلی نیټ سهولت نشته زموږ ځای کې. لالا بچي مشته زامن مسوري لوریانې درې مې زامن دي یو مې لور ده یو د لور ده. لالا تاسو لکه مطلب خلک دمکیانې ممکیانې یا مطلب سیر اتره تاسو ته ملاویږي یا نه یاره چې کله ته سوشل میډیا استعمال په صحیح طریقه کې لکه زه به دا وایم چې زه د یو جهاد په نیت کوم زه نه د شهرت دپاره کوم نه د پیسو دپاره کوم د یو جهاد په نیت کوم نو په نیکو لارو کې دمکیانې او د دې به پروا نه کوم. لالا که زه ویم دا مایک تاسو سره نه یو راکټ لانچر یو مشیني ځکه چې په دې باندې جهاد تاسو کوئ خو هغه خلک مطلب چې تاسو یو ځای لځئ خلک په څنګه نظر ګوري زیات خلک یاره زیات تر خلک خو مینه راکوي محبت راکوي. زه به دا ووایم اول ستاسو د باجوړ سیمه به یاده کړم چې دلته زه راغلی یم نو د الله شکر دی د باجوړ خلکو ډېره مینه محبت راکړو. اصل کې ما وختي وکتل تاسو سره خلکو تصویران ایستل د انټرویو ټیم هم در سره نو ډېره ګرانه نه دومره خلکو سره تصویران ایستل نه جی بس دا د خلکو مینه محبت دی او مینه محبت الله ورکوي. تاسو څه وایئ چې مینه زنده‌باد مینه زنده‌باد. لالا په اخر سر کې لکه مطلب زه که تاسو ته دا خبر وکم چې هغه خلک مطلب چې خپلې پیسې رالی او دغه شان پالتو ځایونو کې لګوي دا چېرته یتیم غریب یا مطلب لولې نه ورکوي دې باندې کې یو دوه درې خبرې تاسو وکړئ خلکو. یاره سالار صاحب تاسو ښکلې خبره وکړه چې د کومو خلکو وس کېږي نو ځینې خلک داسې هم شته چې هغه اوس هم نار وي ستا په ګاونډ کې به مې زما په ګاونډ کې به مې خو بهتره دا ده چې دغه پیسې په خپل لاس غریبانانو ته ورسي د بل په لاس نو زه به دا وایم چې دا زیات ثواب دی چې په خپل لاس یو حقدار ته حق ورسي دا به بهتري. صحیح چې کوم کتونکي دي ستاسو یا زمونږ پین پال ور دي خیر پښتانه ټول مینه ناک خلک دی یو بل مینه ورکوي خو هغه پښتانه به یاد کما چې یو پیک اکاونټ یې ځان جوړ کړی چېرته په یو پوله ناشي غلط کمنټس کوي لکه مطلب یو سړی کنزل کوي که نه او دا کنزل تر قیمته پورې خلک ګوري او هغه لکه بار بار دوهراوی وایي که نه دې سړي ته به پکې ثواب میلاویږي که نه صدقه جاریه. تاسو ښکلې خبره وکړه خو کوم سړی چې د کمنټ نه د انسان د اصلیت پته لګي څنګه چې د انسان ترتیب شوی څنګه چې د انسان تربیت شوی همدغسې هغه کمنټ کوي نو د چا سوچ خو موږ نشو بدلولی نه ته د چا سوچ بدلولی شو نه زه د چا سوچ بدلولی شم خو بهتره ده چې ښه کمنټ وشي نو بهتره خبره ده چې یو انسان نیک کار کوي او مثال بیا سوشل میډیا خو ستا خپل موبایل دی په لاس کې پروګرام دی نه خوښ ټچ دی او تیرې که سکیپ یې که مې ګوره نو په یو انسان پسې کنزل کول دا کنزل په ظاهره تا ته وشو خو اصلیت پې زما ښکاره شو. زه یو خبره لالا په منځ کې رایاده شوه لکه مطلب یو سل پروګرامونه به تاسو کړي لکه مطلب هر پروګرام به ښي یو پروګرام په غلطۍ سره تا نه غلط وشو د خلکو له څه کول پکار دي. یاره د انسان نه غلطي کېږي او د هر انسان نه غلطي کېږي یو پروګرام داسې هم شو پای کې د انسان نه غلطي وشوه نو د هغه نور کردار ته دې وګوري چېرې نور کار د څنګه کړی غلطي دې په ځای پرېږدي د هغه نور معیار ته دې وګوري چې دی مخکې سره وړي. لالا په اخر سر کې هغه پښتانه چې مطلب په دې انتظار یې چېرې شاهد خان شاهد لالا په اخر سر کې لکه د یو تحفې یو د ډالۍ یو د میوې په شکل کې یو ښه میسج به موږ له څنګه راکوي نو هغه یو ښکلی غونډه کې میسج. یاره زه به دا ووایم چې په نن سبا وخت کې که موږ وغواړو نو د عملیاتو د وجې شرک ډېر زیات روان دی بلکې موږ وګورو نو جی بلکې موږ وګورو نو په معاشره کې نن سبا نشه ډېره په ترقۍ روانه ده نن سبا نشه ډېره په ترقۍ روانه ده آیس چرس نو که موږ وغواړو چې د دې اسلام وکړو او زمونږ چې کوم نوی کل دی
دغه ته موږ د اصلاح ورکو د نشې نه لرې وساتو د خپلو بچو تربیت په خپلو وکړو ښه تربیت یې وکړو او بهتره ده چې موږ د خپلو بچو نه د علم سره د دنیایي علم سره دیني علم ورکو نو دا بهتره ده. تھینک یو سو مچ ډیره زیاته مننه شکریا د پوره باجوړ د سیډ نه ستاسو ډیره زیاته مننه. ستاسو هم یو جهان مننه ښاد او باد اوسئ. ملګرو دا و شاهد خان شاهد لالا چې د دې خبرې تاسو خوږې او ګټورې خبرې واورېدې او هغه شخصیت دی چې ما تاسو ته ویل چې زه ستاروب کول د دوی نه غواړم خو که تاسو یو مجاهد لیدل غواړئ نو شاهد خان شاهد لالا وګورئ او ملګرو دا ټیم خپل کوربه خپل رور سلیمان سالار او شاهد خان شاهد لالا لور کې اجازت چې چرته مې خاد آباد او بریالي اوسئ موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په